د دې قصې په شروع کې موږ یو سړی په جیل کې وینو چې اوږده ویښته ږیره او وریتونه لري. د هغه نوم بویوکا دی. بویوکا عام سړی نه دی. هغه یو وخت د دنیا تر ټولو خطرناک باکسر و او ډیر ځله ورلد چمپیون هم پاتې شوی و. بویوکا دومره زبردست باکسر و چې هیڅ بل یو فایټر د هغه مخې ته نشو ودرېدی. خو اوس هغه په جیل کې د جارو وهلو د صفایۍ کار کوي، ځکه چې مخکې په جیل کې د ځمکې لاندې د یو جګړې په وخت بل باکسر د بویوکا خپه ماته کړې وه. د دې وجې هغه مقابله وبایلله او په جیل کې یې ټول عزت ختم شو. د هغې ورځې نه وروسته بیا هیڅوک د بویوکا عزت نه کوي. خو د هغه ځایه کوم ځای چې بویوکا کار کوي هغه د جیل د پاسه جګړو اوازونه اوري، خو د ماتې خپې د وجې هغه په جګړو کې برخه نشي اخیستلی که هر څومره یې زړه وغواړي. یو وخت و چې بویوکا د دې جیل بېتاجه بادشاه و، خو اوس د هیڅ چا پروا نشته او خلکو د یو نوي فایټر چې نوم یې سایکو دی عزت کول شروع کړي دي. سایکو هم یو ډیر ظالم فایټر دی چې خپل مخالف په بېرحمۍ سره وهي. دلته موږ هغه سړی وینو چې د دې جیل د ځمکې لاندې جګړې سمبالوي او د هغه نوم ګاګا دی. هغه د ډیرو کلونو راهیسې د دغو جګړو نه پیسې ګټي او څو کاله وړاندې بویوکا د هغه لپاره جګړې کولې. خو د بویوکا د خپې د ماتېدو وروسته سایکو د ګاګا خوښ فایټر جوړ شو. کله چې یو فایټ ختم شي او ګاګا له هغه ځایه ځي نو سترګې په بویوکا ولګي. بویوکا په ډیر خراب حال کې وي او د دې په لیدو ګاګا ته په هغه زړه وسوځي. نو هغه خپلو کسانو ته څه پیسې ورکړي او ورته وایي چې دا بویوکا ته ورکړي. خو کله چې هغه سړی پیسې ورکړي نو بویوکا یې نه اخلي. د دې په لیدو ګاګا ته پته ولګي چې بویوکا په خپل اوسني ژوند ډیر خفه دی، ځکه چې هغه یو لوی فایټر و. همدا وجه وه چې ګاګا اوس هم د هغه عزت کوي. نو ګاګا په خپله بویوکا ته راشي او ورته وایي چې بویوکا زما لپاره ډېرې جګړې کړي دي او ډېرې پیسې مې ترې ګټلې دي، نو زه غواړم چې ته دا پیسې قبولې کړي. خو بویوکا بیا هم انکار وکړي او ورته وایي چې که ګاګا رښتیا غواړي زما مدد وکړي نو زما او د سایکو ترمنځ فایټ دې وکړي. د دې په اورېدو ګاګا وخاندي او ورته وایي چې بویوکا د ماتې خپې د وجې بېکاره شوی دی او د جګړې په حال کې نه دی. هغه وایي چې زه نشم کولی بویوکا په رینګ کې مړ ووینم. دا خبره د بویوکا زړه ډېر خفه کړي، ځکه کوم سړی چې یو وخت د جیل بادشاه و اوس بې وسه ښکاري. په دې خبرو د خفګان له وجې بویوکا په خپله زخمي خپه پریکټس شروع کړي او هره ورځ ځان تیارول لپاره ټرین کوي. تر څو ورځو سخت پریکټس وروسته یې زنګون ښه شي او هغه خپل ویښته او ږیره وخروي او خپل پخواني شکل ته راشي. بل طرف ته موږ سایکو وینو چې د یوې جګړې لپاره تیاریږي او اعلان وشي چې هر څوک دا مقابله وګټي هغه ته به په انټرنیشنل لیول د فایټ موقع ترلاسه شي، چېرته چې د ټولې دنیا د جیلونو ښه فایټران برخه اخلي. ګټونکی به د ټولو جرمونو نه پاک شي او د همیشه لپاره به د جیل نه آزاد شي. مقابله شروع شي او د همیشه په شان سایکو خپل مخالف په اسانۍ سره شکست ورکړي. همدا وخت بویوکا راورسیږي او په سایکو د شانه اوبه ور واچوي او هغه ته چیلنج ورکړي که ته په رښتیا فایټر یې نو ما له شکست راکړه. سایکو ډېر غوسه شي او غواړي بویوکا په سختۍ سره ووهي. بویوکا تیار وي او غواړي خپل پخوانی عزت بیرته ترلاسه کړي، ځکه چې د جیل هر چا هیر کړی دی چې هغه یو وخت جنګیالی و. هغه غواړي هغوی ته یاد کړي چې هغه اوس د پخواني نه هم ډېر خطرناک دی. وارډن نه غواړي چې دا جګړه وشي نو ګارډز بویوکا ونیسي، خو د بویوکا جذبه چې وویني نو د جګړې اجازت ورکړلی شي. د بویوکا او سایکو ترمنځ جګړه شروع شي. سایکو په قهر سره حملې وکړي خو بویوکا یې په اسانۍ سره مخه ونیسي. سایکو د هغه په وړاندې ډېر وخت نشي ودرېدلی او بویوکا مقابله وګټي. په جیل کې ټول خلک حیران شي او ګاګا د بویوکا په هنر ډېر خوشحاله شي. هغه پخوانی اور اوس هم په هغه کې ژوندی دی. نو ګاګا د سایکو په ځای بویوکا د انټرنیشنل باکسینګ ټورنمنټ لپاره منتخب کړي، خو د برخې اخیستلو لپاره بویوکا له پکار دی بل جیل ته ولېږلی شي چېرته چې دا ټورنمنټ کیږي. بله ورځ بویوکا هلته ولېږلی شي. هلته په ورتللو سره د بیلو بیلو ملکونو ډېر جنګیالي وویني چې ټول د دنیا تر ټولو غوره دي. هر څوک د ګټلو امید لري ځکه چې ګټونکی به بری کیږي او د ټولو جرمونو نه به پاک شي. په هغوی کې یو جنګیالی توربو دی چې د وارډن سره بد سلوک کوي، خو سخت وارډن هغه ووهي. وارډن ورته قوانین ووایي او وایي چې هر چا قوانین مات کړل هغه به وجلی شي. بیا جنګیالو ته د جګړې لوی میدان وښودلی شي او هغوی ته پته ولګي چې دا ټورنمنټ څومره لوی دی. بل سهار وارډن هغوی ته وایي چې هره ورځ به یوازې 1 غنټه پریکټس کولی شي او پاتې وخت به کار کوي. دا خبره هغوی حیران کړي خو هغوی مجبوره وي نو ومني یې. هغوی د کاڼو کان ته بوتللی شي چېرته چې دوی له پکار دي لوی کاڼي مات کړي. د کار په وخت کې بویوکا او توربو په خپلو کې بحث وکړي او جګړې ته نږدې شي خو ګارډز یې ونیسي. هغوی یو بل جنګیالی ډالر هم ویني چې د سوري لاندې آرام کوي او د VIP میلمه په شان سلوک ورسره کیږي. هغه کار نه کوي چې هر څوک ورته غوسه وي. وروسته هغوی بیرته راویستلی شي او 1 غنټه پریکټس ورکړلی شي. همدا وخت وارډن پټ ډالر ته څه داسې دوایانې ورکړي چې هغه له نور هم طاقت ورکړي. ټورنمنټ شروع شي او شرط وهل په ټوله دنیا کې خور شي. سلوا لومړۍ جګړه وګټي او سیمي فاینل ته ورسیږي. توربو دویمه جګړه په اسانۍ وګټي. بیا بویوکا او د فرانسې جنګیالي 2 پونډ سره جګړه وکړي.
او له سختې جګړې وروسته یې وګټي. د هغه د جیل پخواني ملګري دا وویني او فخر پرې وکړي. بیا ډالر جګړه وکړي او د دوایي په خوړلو سره خپل مخالف له په اسانۍ شکست ورکړي او هغه هم مخکې لاړ شي. بایلونکی جنګیالی فکر کوي چې هغوی به بیرته ولیږلی شي، خو د دې په ځای یې بهر بوتللی شي او په پټه یې ووژني. بله ورځ بویوکا او توربو د کار په وخت کې په زنځیرونو وتړلی شي او بیا جګړه وکړي چې قوانین مات کړي. هغوی ته د سزا په توګه د پریکټس نه یې په یوازیتوب کې واچولی شي. کله چې هغوی ته د خپلې غلطۍ احساس وشي نو پوهه شي چې وارډن هغوی کمزوري کول غواړي چې تر څو ډالر وګټي. هغوی فیصله وکړي چې د کار په وخت کې به په پټه پریکټس کوي. د وخت په تېرېدو سره هغوی ملګري شي. توربو بویوکا ته زنګون لپاره بوټي ورکړي او د یو بل مدد وکړي. توربو وایي چې زما ښځه او یو لور ده چې هغوی ته په پته نشته چې دا په جیل کې دی. بویوکا د دې په اورېدو خفه شي. بویوکا وایي چې هغه د جګړې لپاره جوړ شوی دی او غواړي چې دنیا یې وپېژني چې هغه څوک دی. بویوکا سل واله د سختې جګړې وروسته په سیمي فاینل کې شکست ورکړي. د مافیا مشر ریزو فکرمند شي ځکه چې بویوکا د تمې نه زیات طاقتور دی. هغه وارډن ته حکم ورکړي چې توربو زخمی کړي تر څو ډالر په اسانۍ فاینل ته ورسیږي. توربو په بېرحمۍ ووهلی شي او په سمه توګه جګړه نشي کولی. بویوکا هغه وویني، حال ورته ووایي او ورته وایي چې جګړه مه کوه، خو توربو انکار وکړي. وروسته بویوکا هغه ته د تېښتې خبره وکړي. د دې په پوهېدو چې بایلونکی وژلی کېږي توربو ومني. هغوی په یو ځای زنځیر مات کړي، د ساتونکي سره جګړه وکړي او توربو وتښتي. بویوکا ونیولی شي او په بېهوشۍ ووهلی شي. فاینل د بویوکا او ډالر ترمنځ ټاکلی کېږي. هر څوک په ډالر شرط وهي ځکه چې مقابله جوړه شوې وي. د جګړې په وخت کې ډالر د خپلو دوایانو په زور او سټ باندې غالب وي. بویوکا د مشکلاتو سره مخ وي او خاص کر د زخمي زنګون د وجې. بالاخره بویوکا د ډالر له طریقې سره ځان برابر کړي او په هغه غالب شي. ډالر د بویوکا د کمزوري زنګون په نښه کولو حمله وکړي او هغه د رنګ نه بهر راوغورځوي. ټول خلک فکر وکړي چې بویوکا وبایلله، خو د خپل پخواني سپکاوي په یادولو سره بویوکا طاقت راټول کړي، په خپله خپه ټوټه وتړي او رنګ ته بیرته راشي. هغه په قهر جګړه وکړي او ډالر له شکست ورکړي. بالاخره کله چې ډالر په هغه د ګزار کوشش وکړي، بویوکا د هغه خپه ماته کړي او مقابله وګټي. خلک خوشحالي کوي، خو د مافیا مشر او نور خلک پیسې وبایلي. غوبل جوړ شي او د مافیا مشر او یو منیجر دواړه ووژلی شي. بویوکا له پکار دی آزاد کړی شي، خو وارډن د توربو په تېښته کې د بویوکا په لاس لرلو په وجه انکار وکړي او غواړي هغه ووژني. همدا وخت کې توربو بیرته راشي او د ساتونکو په وژلو سره بویوکا بچ کړي. هغوی په یو ځای وتښتي او ګاګا سره میلاو شي. هغه ته وایي ما په پټه ټولې پیسې په تار شرط لګولې وې او په تا مې یقین و. هغه بویوکا د پیسو ډک بکس ورکړي او آزاد یې کړي. د تلو نه مخکې توربو د بویوکا شکریا ادا کړي او وایي چې کیدای شي یوه ورځ بیا فایټ وکړو چې پته به ولګي چې څوک غوره دی. توربو د ګاګا سره لاړ شي، په داسې حال کې چې بویوکا د پیسو سره خپل کلي ته په خندا ځي او په دې سره دا قصه سر ته ورسیږي.